د بیلابیلو مذهبي پسمنظرونو استازو، د کونو فعالانو، محصلینو، د پونځي غړو او ځوانو پوهانو د بین المذهب همغږۍ په اړه غونډه کې ګډون درلود. ویناوالو د ټولنیزې او مذهبي هماهنګۍ له لارې د سولې پر ټینګښت زور راوړ. د ټولنیزو چارو یو فعال امین الله خان کندی وایي، دلته له پیړیو راهیسې مسلمانان، مسیحان، سیکان او هندوان په ګډه ژوند کوي. خیبر پختونخوا د ژبنی او کلتوري تنوع کور دی، چرته چې خلک په سوله ییز ډول ژوند کوي، خو په تیره څه موده کې تاوتریخوالي له کبله افراطیت سیوا شوی دی. په داسې حال کې د ځوانانو پوهه خورا مهم رول لري. چې کوم نفرتونه جوړ دي په دې سوسایټي کې، دا نفرتونه ختم شي. او بل د کشانتي دا سیشن ډیر ضروري دی. دا خو مونږه فرست ټایم نن جنالا کالج کې کړو. د کشانتي دا سیشن انټرفیت هارمونی باندې کلو کې وشي، جرو کې وشي، چې دا څومره مذهبي قتل عام په سوسایټي کې روان دي. نو دا سوسایټي کې به دا قتل عام بند شي، خلک به د یو مذهب بل مذهب عزت ساتي. ونډې ته راغلي یوه موصله مدیحه عمران وایي، مسلمانانو نور مذهبي لکه ګډ ځمکې او روزګار لري او دوی په ګډه ژوند کوي. واید باید ځوانان د یوې پرمختللې او کثرتي ټولنې لپاره وکالت وکړي، چې د بیلابیلو ټولنو خلک له انصاف او سوله ییز ژوند څخه برخمن شي. دا ضروری ځکه دی کنه چې مونږ د معاشره کې اوسېږو، نو خامخا زمونږ هر قسم سچویشن فیس کوو، نو هغې حوالې سره بیا زده کړه کول زمونږ دپاره ډېر ضروری وي. چې زمونږ ذهن کې څه سوالات دي، مونږ هغه وکړو، مونږ ته د هغې انسر ملو شي، نو بیا مونږ خپل مخامخ بندله انسر اسانی سره ورکولی شو. ټولنیز فعالان وویل چې په بیلابیل سپورتونو او کلتوري فعالیتونو کې د ځوانانو ښکیلتیا به د دوی سره د ټولنیز یووالي روحیه جذبولو کې مرسته وکړي. په داسې حال کې چې د خبرو اترو کلتور به ټولنې ته دا وړتیا ورکړي چې د بین المذهب همغږي مفهوم درک کړي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.